Vale. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال لقمان لابنه يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم وهكذا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اجتنبوا سبع موبقات قالوا يا رسول الله ما هن قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات صدق ربنا سبحانه وتعالى زما عزتمندو مشرانو خویندو اورونو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هر مسلمان چې د اسلام او د ایمان دعوه کوي هغه به اول د دوو خبرو گواهی ورکړي اول اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله د دې خبرې گواهی به ورکړي چې زه گواهی ورکوم چې د الله نه سوا بل څوک د بندګۍ او د معبودیت لایق نشته او محمد بن عبد الله د الله رسول او پیغمبر دی نو د دې انسان یقیناً په زړه کې به نفرت د شرک نه وي شرک یو عظیم ګناه ده اظلم الظلم د ظلمونو نه اوچت ظلم و اکبر الجرایم او د جرمونو نه اوچت جرم دی د دې غلطې عقیدې نزان خبرول او د دینه ځان ساتل دا ډیر ضروری دی عقلمن انسان د نسخانی شیز نه ځان ساتي د انسان لپاره هغه شی چې د انسان لپاره ډېر نقصان وي عقل به انسان چې دی د هغه شي نه ځان ساتي چې هغه د ده لپاره نقصان وي او انسان عقل به انسان په هغه صورت کې د دغه نقصاني شي نه ځان ساتي چې کله هغه په دې باندې پوه شي چې دا د ده نقصان څه دی نو په دې موضوع کې دي جمعة المبارك بتوفيق الله ماذا موضوع الشرك النفي انتخاب كده تشد الشرك معناه من في الدنيا تشد الشرك ويسطا ده الشرك اقسام في الدنيا او ده حقي مزمت ده قران او حديثه برناكي ذكره زما عايزك منذ شرك يو عربي لبس او بلغتك
داحي صداريه وبرخداري دي بالجيني. لك الله سبحانه وتعالى بقران عظيم الشان كي دي خبرته بسوره السبا دوشتم نمبر ايات كي اشاره كده. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم به من شرك وما لهم منهم من ظهير. الله الحبيب أو بيغمبر توي توي يا خمسة كام تا كي تاسي راو بلي هاك أقبل معبودان سواد الله كي دوي هيز اختيار نبقى أسمانوه كيلاري أو نبقى أسمانوه كيلاري وما لهم فيهما من شرك او په دې ډول د ځمکه اوسمنو کې د لپاره هیڅ هیڅ نشته دی او دوی د الله سره هیڅ مرسته نشي کولی. نو ګوري یو معامله یو شیز یو شی چې هغه ته انسان داخليږي د هغه لپاره درې خبرې ډېرې ضروري دي. اول یو انسان به د دغې معاملې یا د دغه شیز مستقل او مکمل مالک وي. دویم یا به دا انسان په دې کې حصهدار وي، برخهدار به پکې وي، پارټنرشپ چې ورته وایي. دریم دا انسان به په دې کې نه مالک دی، عامر وي، د دې شاعر وي او نه به پکې پارټنرشپ وي، نه به پکې حصهدار وي دا انسان. نو په دې آیت مبارکه کې الله سبحانه وتعالى د غیر الله د یعنی د مخلوق لپاره د درې واړو طریقو نفي وکړه چې مخلوق نه مالک دی، نه برخدار دی او نه مرسته کوونکی دی. د دې آیات نه داسې کېده شو او بل دې آیات نه موږ او تاسو ته لغوي معنا د شرک معلومه شو چې شرک په لغت کې حصهداري برخهداري ته ویل کېږي. زما یتمندو علماو د شرک ډېر تعریفونه کړي دي، خو زه به یو څو اسان تعریفونه تاسو ته ذکر کړئ. علماء وایي ان یتخذ شریکا او نداء مع الله تعالی بذاته او فی اسمائه او صفاته. اول تعریف د شرک دا دی، الله سبحانه وتعالی سره په ذات او یا د هغه په نومونو او صفتونو کې حصهدار او برخهدار ګرځول دا د شرک تعریف دی. څوک چې د الله سره د الله په ذات کې په صفاتو کې او په نومونو کې مخلوق برخدار وګرځي دا انسان مشرک دی. دا تعریف د علماو د نظر نه د شرک دی. دویم ډېر اسان تعریف، صرف حقوق من حقوق الله، حقوق الله لغیره. دویم تعریف د شرک سرپول ورکول د الله حق مخلوق ته، دې ته هم شرک ویل کېږي. دا د شرک تعریف دی چې ته د الله حق راخلې او مخلوق ته ورکوې. په تور مثال د الله حق بندګي کول دي، عبادت کول دي، او ته لګې د مخلوق بندګي کې مخلوق ته سر چټې، مخلوق ته چې پوسی کې، دا شرک دی. دویم د الله صفت مخلوق ته ورکول، الله سبحانه وتعالى په علم غیب باندې ویلي دا خاص صفت الله دی، او ته دا صفت راخې نبی ته ورکې، ولی ته ورکې، پیری ته ورکې، انسان ته ورکې، زنانه اندرنه ته ورکې، دا
ده عين معيب صفات كده ده سبب الله لي كل شيء تدا صفات ده عين معيبه غير الله ده وركي يعني مخلوق ده وركي يتم مشركي زما عزت مندو مند بارا بكار دي چې د شرک اقسام په جنو چې شرک په څو قسم دي په کوم شرک سره مند ایمان د دولت نه خلاصي وي او په کوم شرک سره مونږ او تاسو په کفاره ورکول سره خلاصي وي زما عزت مندو شرک په قسم دي یو شرک اصغر ده یو شرک اکبر ده اول شرک اصغر د دې تعریف بعض علماء په داسې شکل کړی دی یو عالم دی ابو عبد الله عبد الرحمن بن ياسر السعيدي وای فهو جميع الاقوال والافعال التي يتوسل بها الى الشرك هذا شرك الأمر هذا خبري أو هذا أعمال أو كرونة شيء زريعة أو وسيلة الشرك أكبر تبارة كرزي هذا الشرك أصغر كرزي بطور مثال شرك أصغر لکه په مخلوق باندې قسم خوړل دا ګوره شرک اصغر دی یعنی زما د دوزی په سر قسم یې زما د خزي په سر قسم یې زما د پلار په سر قسم یې دا ولې زمونږ روم دا شرک دی بره دې ته شرک اصغر ویل کیږي دې باندې څوک د ایمان د دولت نه خاصيږي مګر کې بارو نه لازم ده زی ذکر کوم ته ریاکاری خپل اعمال خلقو ته خوړل ته صدقې کې منځونه کې و خصب کې دغه نه وي هغه ته خصوصیت نه لري ته صرف دنیا ته خیر دا هم شرکی اصغر دی دا بې پیدې دی هر څه د قیمت برز بالله سبحانه وتعالی د خلکو ته ورشئ اوس راځي ته وایم ته په قرآن کې د حدیث ثابت دی دا چې تاسې ورشئ هغه خلکو ته چې تاسې خپل عملونه خودل د هغوی نه اوس بدله وغواړئ یا بدپالی نیول دا شرک اصغر دی چې ما باندې شنې جامې خینه راځي او ما باندې توره چرګه خینه راځي او دا چې دی اعمال چې دا د جاهل خلق کوي دا نه کوي خلق کوي دی باندې بوت موږ پوه شو چې دې کې سونه حزیمه ګناه ده او حدیثو کې ذکر راغلی دی صحیح حدیث دی عن ابن عمر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ابن عمر رضي الله عنه ماذا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يا الله في عمر بيدي من حلف بغير الله فقد أشرك شاكي بغير الله من قسم خلو ده الشرك چاچی په غیر الله باندې قسم خورو دا سړی د سړي شرک وکړو په دې حدیث کې د الله پیغمبر په غیر الله باندې قسم ویلو ته شرک ویلی دی خو دا شرک اکبر نه دی ګوره چې انسان پکې د ایمان د دولت نه خلاصېږي دا شرک اکبر نه دی چې انسان پکې د ایمان د دولت نه خلاصېږي بلکې دا شرکی اصغر دی د ډیر قبحت د وجنا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دته د شرک لفظ استعمال کړی دی لہذا دا شرکی اصغر دی شرکی اکبر دی لکه څنګه چې اکثر علماء دا حدیث د شرکی اصغر په مثال کې راوړی دی دغشان بالحديث كي الله في نمبر وي عن محمود بن لبيد رضي الله عنه روايته عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دا
الله في عمر وي الرياء إني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر وزج بتاسكي دير بواقع كده لو سيري كما تاسكي تاسكي بواقع كده يا قد شيء شرك أصغر ده الله في عمر وي وبتاسكي جبت كم خبر من زديري ريجما أقدا خبر ده بتاسكي شرك أصغر واقع كده غير زيادة دي خبر من عند الله في عمر يلا خير كريدا الصحابة وكلام تبتون وكلا وما الشرك الأصغر لا الشرك أصغر كده ده شيء قال عليه الصلاة والسلام الله في عمر توي الرياء خبر أعمال خد الدنيا تا خبر أعمال خد الخلق تا ده الشرك أصغر ده يقول الله عز وجل لهم يوم القيامة الله جلت عزه عزبته با قيمة فرص باني إذا جزي الناس بأعمالهم فدق فرص باني تخلق تا دخبر أعمال بدل وركوكي الله بسوه دي خلق تا يسحبوا إلى الذين كنتم تراؤون في الدنيا لا شيء هذا خلق تا تتاسي في الدنيا وتخبر أعمالون خدر فانظروا وقرين هل تجدون عندهم جزاء بدو يصير ساسي دعمون بدرشته كنا دا بدا قيمت برز باني هاقا خلقو تا جزان خودانا كي خبر عمال دنيا دا خير خبر صداقات دنيا دا خير خلقو تا خير ريا كي الله سبحانه وتعالى داقا انسان هاقا خلقو تا واپس كي جاكا جزان خودانا كي او اس وغوار داقنا دا خبرو عمالو بدلا ندي حديث كي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رياتا شرك أصغر مريدة دغشان فبال حديث كرازي أنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه روايت ده وجد الله في غمر مريدة الطير الشرك الطير الشرك ثلاثة بطاري نقول شيء دا شرك دريكة تقول وما منا إلا زمونا دين هي صوب بطاري ندي بطارينا وزمونا هي صوب بطاري ولكن الله يسحبه بالتوكل لكن ده الله سره بتوكل سره ده اللي يجيبه بطالي نيول هم شرك زمون نما ودي دينا صور هم بجنبي بطالي نيول شدي هم ده شرك أصغر ده ده بجي خلق وي تورا چرق ماما نخان رازي شنه جامعه با امانی خیلی رازی یا مازیگر که در کور مندو مجارو که وی دیسر موسیبتون او بلاغان رازی یا بتاسی طول جارو شوی مده باشی دا غنی چیدی جالای مالی مدری که وی نکان مپری که وی نسپی نکان مپری که وی موسیبتون رازی دا طول شرکی از غر دیر دا بدپالی نیولو نفس کے پارا وقت کم دے قریص محترم اشارہ وکلا زبا ندی صرف دا کفارو بیا مان دا تون لمنگ دا سن دا عمل ظاہر کی گئی کی گئی رانا اور پتی سر مکمل خیلی سرد والا حدیث شرے پا مسند احمد کی ان عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت دے قال قادر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ودا اللہ فی عمر ویلی من ردتو فتویرا من حاجتی چادر چی بدپالی دیو کار نه واپس کو مطلب بدپالی ونی ولا او دیو کار نه واپس کو مطلب خوش ولا فقد اشرک دی انسان شرک فقد اشرک دی انسان شرک قالو یا رسول الله ما کفارت ذالک دی عمل کفاره کفاره صدا دی پر من سک سک کفاره لوگو چی من بالله دینا مطلب معفی وکی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
أن يقول أحدهم اللهم لا خير إلا خيرك ولا طير إلا طيرك لا إله إلا لا ولا إله غيرك. يا الله استاد خير خير نشتا استاد بطالي بتخلينا بتخلي نشتا أو استاد سوا برسوك قابل د معبودیت او د عبادت او د بندګۍ نشته بغیر استانه. په دې سره ان شاء الله دا د شرک اصغر مثالونه ما ورکړل. که چېرته زموږ د ملګرو خبره وکړو چې مرګي لرګي نه کړو د خیر سره او قري صاحب بیا کومه موقع راکړه ان شاء الله د شرک اکبر په باره کې به بیا به ان شاء الله ما ګورکم. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم اجمعين. سبحان الله سبحانه وتعالى زمان قصصي بجمعات مشر وحديثة المكتب يا دشكل دشوري كده.